بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام دے تیمو اثر اعظم تاسو دے اخلاص خادم الیاس سہارا سره د خپل پوره ټیم عمل کرو څنګه چې تاسو تیر هفته پروگرام کتلی و. پروگرام د یتیم آواز کې د تانې پلایخ پینا هغه دردیدلی بچیان د کوم ژوند چې ډیر زیات د سختی سره و. څنګه د هغې بچی وینا دا وه چې بابا را سره لوس کړی وو چې د اسکول استاد به جوړیږي خو شاید چې هغه خبره زما نیمګړې پاتې کیږي. په هغې کې زموږ داسې غیرتمند پښتانه دی د هغوی وینا دا وه چې د دې دا خرچه به ټوله په مونږ باندې وي. هغه بچیانو له ورځو کمو مسافرو کمو غیرتمندو پښتنو څومره مرستې د کم ځګې نه را لېږلي دي زموږ سره اوسئ. ښه ملګرو هغه کور کې ناست یو هغه بچیانو سره ناست یو. کور خو هغه نه دی ځکه چې باران ورېږي ډېر زیات او ښکته چې څنګه تاسو کور لیدلی نو په غولي کې خو د ناستې شان نشته. باران ورېږي او برنډه په هغې کور باندې شته نه. کمرو کې تیاره ده نو کم نایکان چې دي د غاجي صاحب بیټک کې ناست یو بره. نو هغه خور را سره ناسته هغه بچیان را سره ناست دی کمو مسافرو د کم ځګې نه څومره خوشحالۍ را لېږلي دي هغه د سره شریکو. خاص سره د پاکستان لسټ ټول مخکې ابو ابراهیم صاحب دی د دوه قطر نه 3070 روپۍ. پیروز صاحب د سعودي عرب نه 2000 روپۍ. لاس نمبر 9547 د سعودي عرب نه 16400 روپۍ. زمونږ ریګولر ډونر دی تیرو دوه پروګرامونو لوم لا 32000 روپۍ را لېږلي. لاس نمبر 6245 د دوبۍ نه 1000 روپۍ. خام محمد حسن صاحب دی چې 2500 روپۍ را لېږلي دي. 1500 د بچیان دپاره او 1000 روپۍ د اخلاص ویلفیئر د پن دپاره. ہانیا معاشما د ڈیری جولا گرام نے 400 روپئے را لے گلی. علی رحمان صاحب د میدان نہ 1500 روپئے. عبداللہ صاحب د دبئی نہ 5000 روپئے. علی خان صاحب د سوات نہ 500 روپئے. ثناء اللہ صاحب د سندھ نہ 500 روپئے ایزی پیسہ. الیاس صاحب د جرمنی نہ 13229 روپئے. زمنگا یو نہ معلوم روڈ دے چدی اخلاص وی پیر دفتر تے 500 روپئے کیش او د لائبا بچے د پارے سکول بیگ را لے گلے. زہر رحمان صاحب د دبئی نہ 5180 روپئے. لاسٹ نمبر 4038 د عمان نہ 2340 روپئے. مسکت جی چکے 10000 روپئے را لے گلے. 5000 دے بچان دا پارا 5000 چکم زمونگا تیری ہفتے پروگرام ہو ہغے دا پارا مونگا شامل کڑی. سلطان عزیز سے بہت اغم مل کرو چکم دا اجمان نہ پیسے را لے گلے. باقی کے 2500 روپے دے بچان دا پارا. عبد العزیز او مومن دا اجمان نہ 5800 روپے را لے گلی. دولت صاحب د کویت نه 1000 روپے. ابو جلیبی د قطر نه 500 روپے. لاسٹ نمبر 5176 د ہانگ کانگ نه 3000 روپے. حماد صاحب د جبیل بانڈے نه 2000. حیات صاحب د پاکستان نه 3000 روپے ایزی پیسہ. حسین احمد در رین نه 7790 روپے مونږ داغه پیسو نه شامل کړی دي چې دا حسین احمد بھائی لیست زمونږ سره دی. حسین اور پیخان دا عمل کرو د سعودي عرب رین نه چې بده کې کمی پیسې راغلي وي. ټوټل څنګه پر عمل کرو 750 ریال او 5000 پاکستانی وي چې باغې کې د دې بچان د پاره 7790 روپے. اور اتلون کې دوه پروګرامونو لپاره دا 7790 لگاو. 6000 روپے مونږ د بونیر تور ورسک په دې پیسو کې شامل کړی وي. 1500 روپے مونږ د میدان دلګرام ته شامل کړی. په دې کې کم ملګرو پیسې را لګري دي. پنځری یالا 18 ملګری داسې وو. 18 ملګری داسې وو نامعلوم چې پنځه یالا ور کړی دي. شپږری یالا سلور ملګری ور کړی دي. سلور کسان داسې وو چې ټول شپږری یالا ور کړی دي. 17 کسان داسې وو چې هغه 18 کسانو هر یو سړی لس ریال ور کړی. یو ملګری 21 ریال ور کړی. یو نه ملګری 8 ریال دی. یو ملګری 9 ریال. یو ملګری 74 ریال. یو 17 ریال. یو 53 ریال. یو ملګری 2 ریال. یو 31 ریال. درې ملګرو 50 ریال ور کړی دي. دریو ملګرو 20 ریال ور کړی. یو ملګری 60 ریال. یو ملګری 11 ریال. دریو ملګرو 15 ریال. او یو ملګری داسې دی چې 25 ریال یې والا کړی. ټوټل تې 750 ریال او 5000 پاکستانی یې را لېږلي وي. دین علاوه زموږ سره دی لاسټ نمبر 3880 د دوبۍ نه 10000 روپۍ چې کمیچ بیل اکاؤنټ را لېږلي. او دا لډن بای دی زموږ سره 500 روپۍ دی بچانو لا خپل طرفه را لېږلي. ازنگ سر دے 5840 لاسٹ نمبر دے مل کم اردو زبان والا دی چوئے نا کڑی دا 5000 روپو ایزی پیسہ ہمار کرو. دنگ سر آپا تیر پروگرام کے دا بونیر تور ورسک چی کم زمانگ سر آپ آگے کے 150 ریال دے دیو مل کرو لسٹو نا پا لسٹ کی نو شامل شوئے نا پاگے کے زمانگ سر آتا تور ورسک تا پارا کی پیت سیبتا پریت خانہ والا کڑی دی 50 ریال او جمعہ خان سیبتا لاسٹ نمبر 723 دے 50 ریال او جمیل بھائی تا حمدان سیب دا طرف نا 50 ریال چی دا 150 ریال دا تور ورسک بونیر دا کور دا پارا زمونږ سره پاغه لیست کې مس شو نو دا به ان شاء الله دریم کلپ کې دی بچیانو ته ملاويږي. خان سره کې بیت سیب لیست دی ریاض سعودي عرب نه. مرزا خان دا طرف نه 100 ریال. انور زیب اوچ والا 200 ریال. ابو احمد سعود ارسل لی 150 ریال. کل واحد 500 ریال. 150 هنا 150 قبل بیت او 200 ریال اول بیت. ابو عبداللہ 50 ریال. لاسٹ نمبر 333 13 ریال. ابو فهد بنیری زمونږ ریگولر ڈونر دی 200 ریال. مشتاق سے 20. ابو اواد 20. طلحہ سے 65. لاسٹ نمبر 29 سے 20 ریال. شایان میدانی 10 ریال. لاسٹ نمبر 72 45 50 ریال. پیر سے 50 ریال. صاحب گل اور داغمل گرو طرف نے 145 ریال. غفور رحمان 100. امجد علی 50. بخت سید
43 ریال اور 240 پاکستانی. سمیر اللہ 50 لاسٹ نمبر 505 دوادا بارے خصوصی اپیل کرے 50 ریال. اسلام گل 50 امتیاز 70 لاسٹ نمبر 176 100 ریال. نور زادہ 25 واحد علی 5 نامعلوم 1 نامعلوم 1 نامعلوم 5 نامعلوم 5 ریال نامعلوم 5 لاسٹ نمبر 422 10 ریال. سوریل شارہ طائف نہ 30 ریال. بقالہ شیر آیات 20 مخبز اجلیہ 100 اجمل با جوڑ او داغ ملگرو طرف نہ 60 ریال. توتی مخبز 10 عبدہ احمد 150 فرید خان 50 توحید 20 ابو مشال 50 بختور خان 50 نیاز بر خان 70 توکل خان 140 شہاب نواب 100 ریال. بیا ظاہر شاہ صاحب لسٹ دمنگ سرا تھا سعودی عرب الخرج نہ ثواب گل سے 50 ریال. پیر 10 جلیل 10 بقالہ خالدیہ 10 ہنی 5 مبارک 5 بادشاہ حسین 10 حکیم 5 عیان اللہ 5 سجاد 5 نیک زادہ 5 بادشاہ منیر 10 ظاہر شاہ 20 اور لاسٹ نمبر 580 100 جنیدویر سے بلشتے دوں سرا دریا سلطان انا ہدایت سے طرف نہ 20 ریال. امتیاز 50 اور ابوذر سے طرف نہ 50 ریال. بیا سلیم بھائی لسٹے دوں سرا دریا سعودی عرب نہ احسان بھائی دے طرف نہ 10 لاسٹ نمبر 735 10 نامعلوم 10 لاسٹ نمبر 073 10 لاسٹ نمبر 057 5 اور لاسٹ نمبر 891 10 ریال. جمعہ خان سے بلشتے دوں سرا دریا سعودی عرب نہ سرزمین سے طرف نہ 34 ریال. لاسٹ نمبر 723 100 ریال. فضل مالک 10 عتیق 10 شیر حسن 10 عبد القیوم 10 راحت فیاض 210 اور لاسٹ نمبر 211 62 ریال. عمران بھائی لسٹ دمنگ سرا دریا سعودی عرب نے آفتاب خان 20 ریال. سید 10 عبدالعزیز 10 نوید خان 10 لاسٹ نمبر 79 10 ریال. کامران 10 شرافت 10 امتیاز 10 ریاض 10 ضیاء الرحمان 10 اور لاسٹ نمبر 217 10 ریال. جمیل بھائی لسٹ دمنگ سرا دریا شمیسی نہ محمد یونس 50 ریال. لاسٹ نمبر 428 25 ریال. فرید خان جس کا تعلق انڈیا سے کمارا بھائی اس کی طرف سے 20 ریال. شکیل خان جس کا تعلق پنجاب سے اس کی طرف سے 10 ریال. جہان اللہ 10 لاسٹ نمبر 880 20 ابو علی 60 حمدان 20 ماہر جان 20 ابو طلحہ 40 100 د غریبانہ نو نوکر کڈ والا 25 ریال. دے دعا دا پارے خصوصی اپیل کرے دے نور زمین سے لسٹ دمنگ سرا دریا ناچی وکیل سے طرف نہ 50 ریال. امداد حسین طرف نہ 50 ریال. تیمور 10 پرویز 10 عبید 10 نور محمد 10 حسین گل 5 وحید گل 5 غنی رحمان 5 حضرت عثمان 5 ظاہر شاہ 5 اصغر 3 ودود خادق زید 33 ریال. طاہر اٹل والا 10 شہاب 5 نذیر 5 لاسٹ نمبر 005 10 اور حیا خان دا طرف نہ 20 ریال. آفتاب سے بلے سے زمین سرا دمام ناچی لاسٹ نمبر 3855 دا طرف نہ 10 ریال. القسیم گروپ نہ زنگ سرا پیسے راغلی دی لاسٹ نمبر 5654 10 ریال. لاسٹ نمبر 150 60 ریال اور لاسٹ نمبر 9645 50 ریال. لاسٹ نمبر 842 10 ریال. سمیع اللہ سے بلے سے زمین سرا سعودی عرب دمام نہ امیر ادم خیل دا طرف نہ 50 ریال. عبدالسماد ایک ماورا بھائی ہے جس کا تعلق کرلا سے انڈیا سے اس کی طرف سے 50 ریال اور اس نے دعا کے لیے خصوصی اپیل کی ہے. ہم ان بچوں کو بھی کہیں گے انشاءاللہ کہ اس کے لیے خصوصی دعا کرے. ڈاکٹر فضل ستار 50 ریال. سلیم بھائی سپوا 50 اور ضیاء اللہ صاحب طرف نہ 20 ریال. ابرار صاحب لسٹ زمنگ سرا سعودی عرب جدینا. حیات درویش 50 ریال. فیاض 20 اقبال 20 ہدایت 10 عبدالروف 166 مجیب کراچی کی طرف سے 20 ریال. نیاز میدان 5 نصیب میدان 5 خان شاہزادہ 5 ولی خان 10 اور لاسٹ نمبر 619 20 ریال. یمبو گروپ البہر عزیز خان دا طرف نہ 5 ریال. رشید خان 60 مصطفیٰ 10 زہر 5 رحمت علی گرلائے 10 لاسٹ نمبر 19 20 30 ریال. دعا دا پر خصوصی اپیل کرے دے لطیف زادہ 5 اور اسماعیل 5 محمد خان 10 طاہر سے 10 لاسٹ نمبر 26 10 5 بخت زادہ 10 شاہزے 5 یاز محمد دیرا دعا دا پر خصوصی اپیل کرے 23 ریال. شیر اللہ سندل 2 ریال. نامعلوم 3 ریال. نوشیر رامیال 10 خان بادشاہ جگرام 6 لاسٹ نمبر 123 10 لاسٹ نمبر 348 5 گل ملا خان دوادہ بارے اپیل کرے 10 ریال. عالم زیب 3 رحمان اللہ 5 فیاض الرحمان 10 فردوس لالا 10 عبداللہ 10 حمید خان 5 عزیز اللہ 10 شیر زمین 5 سفی اللہ 5 گلاب شاہ 50 اقبال 50 آفتاب 10 یاسر 5 کفایت 20 اور سلمان طرف نہ 20 ریال. قیوم 10 ابو سدیس 10 صفی نمبر 2 5 ریال. ساجد 50 طاہر بھائی 51 مصری 10 ریاض 10 بابو 50 جان بادشاہ 50 زاہد علی 25 حاجی بادشاہ گل 50 مؤسس الترکستانی دے طرف نے 170 ریال. نامعلوم 20 دلیل 5 نامعلوم 5 فیاض بھائی پاکستان 2000 روپئے. بخت منیر 4 باروز خان 5 رشید 1 سلطان 5 عقیل زادہ 5 اسماعیل 5 نامعلوم 10 گل نواز خان 5 شعیب 10 سلطان یوسف دوادہ پر خصوصی اپیل کرے 10 ریال. نور زمان 10 اور یاور دین 21 ریال. سراج الدین 50 محمد روان 17 ریحان 50 نامعلوم 10 رحمان زادہ 5 گل رحمان 5 نیازبر خان 12 بخت منیر 10
स्टील मिल ग्रुप 50 रियाल दुआ पर खसूसिया बिल करे थे। उस्मान भाई है जिसका ताल्लुक उर्दू जुबान से, दुआ के लिए खसूसिया अपील उसके तरफ से 10 रियाल। शेर आलम 10 रियाल। वरीशा बचे थे तमंग सरा वो द लाई बा पारा 50 रियाल और दागे द तालीम ची सुम रहा खर्चा राजीन आगा बदलते के जमा बाबा दा कवि दुआगान द पारा खसूसिया अपील करे थे। इलियास सहार आते दखबल तरह बाडेर खसूसी सलाम उन्हें गले दी। वरीशा जमुंगा ये वड़ा उरे रहा दे यम्बोना हर वक्त मुंगते सलाम राजी खुतर दे दमे माता आप व्हाट्सअप पाने इकबल तस्वीर न दे राले गले। शेर रहमान सेब दे तरफ ना 69 रियाल। अनवर गुल लिस्ट दमंग सरा दुबई अलायन ना ना मालूम 10 दरहम, ना मालूम 5 दरहम, ना मालूम 5 दरहम। लास्ट नंबर 20 72 10, लास्ट नंबर 11 20 10 दरहम, ना मालूम 5 दरहम, ना मालूम 5 दरहम। मास्टर सेब द इमारात ना द पजीरे ना। कासिम सेब दे तरफ ना 5 दरहम। जुबेर सेब 30 दरहम। जाकिर भाई 5 दरहम। और सालिम भाई जिसका ताल्लुक इंडिया से उसकी तरफ से 5 दरहम। कामरान भाई 10 दरहम। जानू आयद 5 दरहम। और टोटल 60 दरहम जोड़ से दिया। इखलास वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन द पंड द पा रहे हम 20 दरहम राले गली दी। सुबहानुल्लाह सेब लेते दमंग सरा द शारजे ना। लास्ट नंबर 32 58 50 दरहम। मुमन सेब द रसूल खेमे ना 20 दरहम। हयात अफरीदी द रसूल खेमे ना 10 दरहम। जुनेद खान सोनापुर शारजा 55 दरहम। मुस्लिम खान अफरीदी सोनापुर 50 दरहम। और दाऊद खान सोनापुर ना 50 दरहम। लास्ट नंबर 404 द रसूल खेमे ना 10 दरहम। नसीम शाह द रसूल खेमे ना 20 दरहम। अताउर रहमान शारजा 50 दरहम। इबादुर रहमान रसूल खेमा 25 दरहम। रोमान शाह अजमान 70 दरहम। बख्त नवाज रसूल खेमा 20 दरहम। उमर सैद 50 दरहम। और लास्ट नंबर 44 34 62 दरहम। अजमल खान दुआ दा पारे खसूसी अपील करे दे जमुंग द शारजे नेशनल पेंट ना और द पाकिस्तान ना तले दे वे चे रोजगार मिनिस्टर दा गदर रोजगार दा पारे खसूसी दुआ गानो अपील दे। इखलास यो डेर उच्चत खादिम दे 10 दरहम। द खपल तरफ ना पदे बेरोजगारे के राले के लिए दे। कैसर से रसूल खेमे ना 10 दरहम। और शौकत अजमान दा तरफ ना 10 दरहम। बादशाह इस्लाम से ब्लेस्ट दमंग सरा द शारजे ना। बादशाह इस्लाम से तरफ ना 50 दरहम। और लास्ट नंबर 74 77 द शारजे ना 50 दरहम। मुमताज से ब्लेस्ट दमंग सरा द कलबे ना, ना मालूम 25 दरहम। जिया सुपर बिस्किट वाला कलबे ना 15 दरहम। मिनहाजुद्दीन मुसाफी कलबा 10 दरहम। लास्ट नंबर 095 द कलबे ना 30 दरहम। और कश्मीरी भाई की तरफ से 25 दरहम कलबा से। अब्दुल मजीद से ब्लेस्ट दमंग सरा द रियाज सऊदी अरब ना। काबल खान द तरफ ना 40 रियाल। फजल बादशाह 20 रियाल। नियाज मोहम्मद 10 रियाल। अजीज़ुल वहाब 5 रियाल। उम्मे आयशा 10 रियाल। अबू अब्दुल्ला 10 रियाल। रहमान से 75 रियाल। जमान 50 रियाल। और इशफाक से तरफ ना 50 रियाल। उस्मान से ब्लेस्ट दमंग सरा द दुबई पजीरे ना। सोहेल बदिया ना उम्र 14 साल दे बीमार दे दुआ द पारे खसूसी अपील करे दे 50 दरहम राले करे दे। मोहम्मद जेब अल बदिया 10 दरहम। गुल हयात बदिया 10 दरहम। ना मालूम दिबा से 10 दरहम। ना मालूम द दीवाने अबल मर करे दे 10 दरहम। अदमा अदनान खान 10 दरहम। और यो मल करे दे चे द मोर द दुआ द पारे खसूसी अपील करे 15 दरहम। और नसीब गुल चे द नियात द दुआ गानो द पारे खसूसी अपील ले गले दे दादी के लिए दुआ 20 दरहम। और जब खान द तरफ ना 30 दरहम। बैलेंस रहा इकरार से दे दे दुबई और लांच ना। इरफान से 25 दरहम। तारिक 50 दरहम। इसहाक 30 दरहम। खुदेजा बच्ची बामखेल 50 दरहम। अली शाह गुल शिया मसलक वाला 20 दरहम। तनवीर खान 50। उमेर खान 40। तौसीफ 20। हैदर अली 20। शाहरूम 20। फवाद खान 10 दरहम। यासिर खान 10 दरहम। और रुखसार से तरफ ना 20 दरहम। मोहम्मद उजैर जबलाली दुबई ना। फजल कैम से तरफ ना 10 दरहम। और असदुल्ला अफगानी तरफ ना 10 दरहम। उमर अली और दागा मलगर तरफ ना 60 दरहम। और मोहम्मद उजैर तरफ ना 10 दरहम। तारिकुल्ला से ब्लेस्ट जमुन सरा दुबई ना। वलीउल्ला तरफ ना 20 दरहम। और ना मालूम 10 दरहम। रहीम ज़ादा सेब दे जमुंग सराद अबू जावी मुसप्पा नंबर 47 ना। रहमत जरीन बैंगश जमुंग रेगुलर डोनर है दागे तरफ आप 15 दरहम। इनायतुल्ला वाले 10 दरहम। अब्दुल कबीर 10 दरहम। हजरत बिलाल 50 दरहम। अब्दुल हादी बैंगश 20। बाबू हैदर बिन पास 50 दरहम। आबिद अनवर 10। नबी शाह 10। नजर 5। मोहम्मद इस्लाम 10। तीब मुसफ़ा नंबर 37 ना 30 दरहम। ना मालूम 10 दरहम। ना मालूम 5 दरहम। इमरान मरवत 20। फहद अबू जाबी मेनाना 240 दरहम। अब्दुल हादी और दागद मलगर 10 दरहम। ना मालूम 5 दरहम। मुनीर मुसफ़ा नंबर 37 ना 100 दरहम। जिहान जेब कश्मीरी भाई है उसके तरफ से 20 दरहम। इसहाक भाई तरफ ना 10 दरहम। मुश्ताक भाई तरफ ना 10 दरहम। इकबाल हुसैन 200 दरहम। जलील भाई 70 दरहम। रहीम ज़्यादा 10 दरहम। ना मालूम 10 दरहम। शरीफ खटक 5 दरहम। लास्ट नंबर 486 20 दरहम। और लास्ट नंबर 930 10 दरहम। खामल करो द मलेशिया ना जमुन सरा दे सैद हमदी द पहंग ना। गनी रहमान सेब द सबा मरती लेस्ट ना। गनी रहमान सेब द तरफ ना द मरती ना 30 रंग आए। नाजिम हयात मरती 20 रंग आए। ना मालूम मरती 5 रंग आए। साहिबजादा मरती 10 रंग आए। रेदोल हमद दमरती ना 20 रंग आए। और शमीन गुल मरती 10 रंग आए। सरताज मरती 20 रंग आए। अमीर अहमद शाह दमरती ना 20 रंग आए।
نوالو مرتی دس رنگائے امیر رحمان مرتی تیس رنگائے وارث خان دا پہنگنا چالیس رنگائے رحیم باچا دا پہنگنا تیس رنگائے کمین بیس رنگائے امجد دس رنگائے بختی بہادر دس رنگائے محمد بہادر دس رنگائے حسین دس ریمان بیس اجمل دس انور خان پچاس گل رحمان پہنگ بیس بختی زیب دس رو خان سید استاد بیس محمد حسن دس شیر حمدی دس قیوم دس غفران اللہ دس شیر علی دس لاسٹ نمبر پانچ سو تینتیس تپانگ نہ بیس رنگ ہے ابرار گیارہ نادر خان تیس رنگ ہے میسن امیر صاحب ریگولر ڈونر دے جنگا پچاس رنگ ہے ابرار بھائی دس رنگ ہے صالح من دس صدیق ماما دس کپیت اللہ دس ممتاز دس عبداللہ جان سو رنگ ہے انعام دس عبدالرحمان دس شیر نواز خان پچیس حیدر علی بیس مسلم پانچ انور حسین دس رشید دس حضرت نواب دس تاج دے طرف نہ پچاس رنگ ہے اور رحمان زادہ طرف نہ دس رنگ ہے بختی زادہ طرف نہ دس رنگ ہے عبدالولی صاحب لے چیزم سے رہا تو ملیشا کلالمپور انٹرنیشنل ایئرپورٹ نا عبدالولی صاحب دے طرف نہ پچاس رنگ ہے رحمان اللہ پچاس رنگ ہے غلام حسین بیس آیاز بیس ذاکر خان دے طرف نہ سو رنگ ہے واحد مراد دے طرف نہ پچاس رنگ ہے عظمت اللہ صاحب لے چیزم سے رہا تو ملیشا کولا ترنگانو نا عبدالجلیل باچا کولا ترنگانو نا پچاس رنگ ہے حسین باچا پچاس رنگ ہے زمین پچاس رنگ ہے شیر باچا کولا ترنگانو تیس رنگ ہے لاسٹ نمبر ایک سو چھیاسی دس رنگ ہے محمد شعیب پچاس رنگ ہے امیر اکبر صاحب جوہر بارونا دو سو رنگ ہے ابراہیم صاحب دے زمان سرا دا برونائی دار السلام نا ابراہیم صاحب دے طرف نا سو ڈالر لاسٹ نمبر نوے اکانوے دس ڈالر او یو نامعلوم مل گرے دے چاہوئی تیس ڈالر ور کڑے دے دعا گان دا پارا خصوصی اپیل کڑے دے خامل کرو زمان سرا میراج ولی صاحب لے دا ملیشیا سراوے نا لاسٹ نمبر پچسی تریانوے ستر رنگ سراوا راجون میری بیس رنگ ملکو میری دس سرتاج میری دس نصیب داد میری بیس ماجد میری دس جواد میری دس حبیب داد دا میری نہ دس او غفر علی دعا دا پارا خصوصی اپیل کرے دے دا سکول دا بچے دا پارا سو رنگ ہے او تیس رنگ ہے دا دے کور دا پارا ٹوٹل ایک سو تیس رنگ ہے اور کڑے دا کوجنگ نا سلیمان کوجنگ بیس جاوید میری بیس لاسٹ نمبر آٹھ سو ستانوے میری دس اعظم خان میری بیس ارشد میری پچاس لاسٹ نمبر اٹھاسی سترہ بامپوخا سو رنگ ہے زینور شاہ سبا بیس سید ملک شاہ سبا دس پوشات سبا سو رنگ ہے حسین شاد سبا دس رنگ ہے علیم شاہ کیل ساٹھ گوہر خصوصی دعا اپیلی کڑے دے دعا گاندہ بارا دے کیل نا بیس رنگ ہے عظیم گل دے چنارڈ نا ستر رنگ ہے ابراہیم انغافور سو رنگ ہے شاہ زرین کوتا بارو سو رنگ ہے عثمان خان کیل سو رنگ ہے رفیع اللہ تور ورسک پچاس سید جمیل لاداتو نا پچاس رنگ ہے سید پرین دا کیل نا سو رنگ ہے لاسٹ نمبر چالیس تے دا کجنگ نا پچاس رنگ ہے محمد حسین حسار بیس مشتاق کجنگ بیس ارشاد کلنتن بیس وقاس کلپا پچاس سان علی ڈگر پچاس سلیم کاٹگلا بیس عمر شاد گیراڈی بیس دوست محمد کوہی دس کاکازا کوہی نا بیس ساگر سیبو نا تیس محمد صدیق سیبو بیس محمد زادہ سیبو دس اکرام اللہ سیبو دس ثناء اللہ سیبو دس لاسٹ نمبر اٹھالیس چھتیس سیبو بیس شاہ جہان ماما سیبو دس گل ملک سیبو دس نور امین سیبو دس حمزہ سیبو دس مولوی صاحب سیبو دس اسماعیل سیبو دس شیر محمد تلوپید پچاس رنگ ہے مسین تلوپید پچاس مسلم تلوپید سو عبدالعلیم تلوپید ایک سو پچاس علی رانا تلوپید دس حسین تلوپید پچاس رنگ ہے میرا جان تلوپید پچاس ہاشم خان تلوپید ساٹھ میاں سید تلوپید دس صاحب زر تلوپید بیس علی سید تلوپید بیس عزت خان تلوپید پچاس یونس ساپی بیس اور یونس خان ساپی بیس احسان اللہ ساپی بیس عالمگیر تلوپید بیس سمین تلوپید بیس روز الغنی تلوپید دس دالما تلوپید بیس علی جان تلوپید بیس شعیب اور دوست کلنتنہ ایک سو تیس یعقوب اور دوست کلنتنہ دو سو ستر رنگ ہے طاہر سرمین پچاس کشمیر کلنتن بیس میاں جان کلنتن بیس انڈونیشیا سنگئی مونگ آٹھ رنگ ہے شوکت رحمان رمباؤ بیس رنگ ہے نامعلوم تھنا میرا پچاس رنگ ہے نامعلوم تھنا میرا سولہ رنگ ہے مومن خان تور ورسک تیس رنگ ہے لاسٹ نمبر اکتیس ننانوے تور ورسک بیس رنگ ہے خامل کرو دی اب تک یہ چکم عمل کرو دی اخلاص ویلفیئر آرگنائزیشن دا پنڈ پارا پیسے اور کڑے دے پنڈ پہ کم زینو خرچ کی گی پنڈ دا اخلاص ماڈرن ایجوکیشن اکیڈمی پاگ یتیمانانو بچانو پہ تعلیم باندھے دا ہوئی پہ کپڑے دا ہوئی پہ پیزار دا ہوئی دا استاد چکم تنخواہ یا دا بلڈنگ رینٹ ورکڑی کی گی نو دا پنڈ پہ پیسوں باندھے چی آگے کہ آگا بچان دینی او عصری علوم حاصل ہوئی اور دخپل جون یو روخانہ مستقبل دی اخلاص ادارے کے لٹوی نو آگا دا پنڈ پیسے دینے علاوہ زمانگا دا اخلاص روزگار سکیم چلے گی معذور دا پارا مختلف کارونه اخلاص کوي چې باغې کې هغه کونډو خویندو ته ماشینان وغیرہ هغه کارونه هغه پیسې په داسې پنډ لګیږي چې هغه هم په معاشره کې یو داسې رول ادا کوي چې غریب اولس ته یو پیدا ورکوي یو سودمند سفر ثابتوي او راتلونکي معاشرې ته یو د خوشحالو سفر ورکوي او یو د خوشحالو سحر ورکوي کم ملګرو دا
پڑھ نہ پارا پیسے ورکڑی ابو پاد بنیری دریاز سعودی عرب نہ 200 ریال کے پید سے بلا تلہا سے دریاز نہ 50 ریال کے پید سے بلا عمر آیت سے 50 ریال جمیل سے بلا ورکڑی دی دا غریبانانو نوکر کڑ والا 5 ریال جمیل سے بلا ورکڑی دی وکیل سے بریاز کی 10 ریال نور زمین سے بلا اور لاسٹ نمبر 619 پہ جدہ کی 10 ریال ابرار سے بلا لاسٹ نمبر 279 پہ جدہ کی 100 ریال ابرار سے بلا راحت شیر سے دا یمبو نا 20 ریال یمبو گروپ تاول کری دی وقار بھائی دی چھ دوالا پارا خصوصی اپیل کری دی دا شارہ ظہیر کی 500 روپے ماجد سے بتا پاکستان ہے حوالے کری دی کابل خان دا طرف نا 10 ریال چھ ماجد بھائی تے دی اخلاص پندہ پارا زمان اشپاک سے پنسیم کی 10 ریال ماجد سے بتا اخلاص پندہ پارا دین علاوہ دوبائی کی یونہ معلوم ملگری پا پجیرے کی 10 درہم عثمان زیب سے بتا ارپان سے پاور لانچ کی 10 درہم اقرار سے بتا عمر علی او داغا ملگرو پا جبل علی کی 50 درہم محمد عزیر سے پا جبل علی تے ورکڑی دی اور عمران مروت پا مصحبہ نمبر 47 کی 10 درہم رحیم زادہ سے تھا اور پاہت ابو ظبی مینا کی 20 درہم رحیم زادہ سے تھا ورکڑی دی دین علاوہ حیدر علی سے پا پہنگ ملائشیا کے 5 رنگٹ سے دمادی سے تھا ورکڑی دی اور شیر نواز خان پا پہنگ کے ملائشیا 5 رنگٹ سے دمادی سے تھا ورکڑی دی شوکت رحمان سے پا سراوار امباو کے 10 رنگٹ میرا جولی سے تھا نوالوم یا ملگرے دے سنا میرا نا پا سراوار کے 10 رنگٹ میرا جولی سے تھا اور لاس نمبر 897 پا میری کی 600 رنگٹ میرا سے تھا اخلاص پندہ بار ورکڑی دی عظمت علی سے تھا پا کولا ترنگانو کی 50 رنگٹ چزمت اللہ سے تھا اخلاص ویلفیئر ارگنائزیشن دا پن دا پارا اور کڑی دی السلام علیکم پورے پورے دار تے وایا دا کم مون چ می دتے وی کم لسٹو نہ می وی دا دنیا دا گڈ گڈ نام مسافر ہوئی دی زیادہ مرستے دی زیادہ خوشحال ہے رلی گلی دی سان دا زل دشت سم رے سی ودر سم خوشحال ہے گلی مسافر رلی گلی تو ہر سم رے پے پاتیو سر خو کی تو دی تیری سر دونا دے مارے ما جو سر دونا دا سن دا دی کو لا دے سر دے دے خو سر بستر لے گلی دا پیسے دلہ لے گلی دی وری جکہ ماشوم دا گئے چہ زما پلار دا پیسے لے گئے دا خپل سکول وے او چکان لوز وسره پلان کړی دی دا په سکول په نن ځکه کې نه پری دی هغه خلک ته کوي سوې نه دا او سونه پیسې به الله غري سان دا زړه پښته نه نه سان دا ونیشته دی سوې نه چې په الله دې خوشاله دي نه نه سان دا ونیشته دی خبر کړو دا خو مسافر اوس بیا ډیر زیات په انتظار کې وي چې کله به سلیا سهارا د اخلاص ویل پیر ارګنایزیشن د خادمانو ہاں خوش خبری ہوں کہ سنا ہوا ہی کم ملگر ہو کم مسافر ہو کم غیرت مند پختنو چڑی رضیات اس طریقے دی نن برا شو لکوٹے دی اخلاص ویلفیئر ارگنائزیشن ایڈمین سٹی بانی پہ دو منٹ خبر کو اخلاص ویلفیئر دا واٹس اپ یو گروپ تے ایڈمین سٹی پر نوم مانے تاکہ کہ دا کم نمونہ چیزو تا استے ما اچھی دا ریاض نہ دی ملگر سرا تے سعودی عرب نہ یا دا ملیشیا نہ یا دا دبئی نہ یا دا بحرین نہ یا دا عمان نا ندا خلق دے دا ایڈمین سیٹی ہا خادمان چھ کم جون خوکوی پا مسافرے کی کم جون خوکوی دا خپل بچو نا لری کم جون خوکوی دا خپل کور نا لری خدا دیر خاص خلق دے یہ واضح خپل کور دا رناگانی نا بلکہ دی دا خپلی مسافرے پا دے سخت جون کی دا سی بچانو لہم پا ہر عبداللہ تعداد خوش آلائے ہوئے کی جو انسان خپل کور ہم نن سبا پا دے وقت کی نشی سر کر سوالے او دا ہوا خلق دے چھ پا ہر میاش کی سلور کورن لا پہاڑ اپ تک یو کور لا دس رنا گانی ور کوی چې هغه کور هغه یتیمانان بچیان هغه بچیان چې د کوم په سر باندې چت نه وي د کوم په سر سورې نه وي هغه بچیان لا چت ور کوي هغه بچیان لا خوشاله ور کوي دا هغه بچیان په حق کې ټول هفته ټول میاش بلکې ټول عمر څنګه چې خپل وچولا دس د اخلاص هغه یتیمانانو بچیان لا هم منډه ترلی وي او دس کورونو لا خوشاله ور کوي کم کورونا چھ دیر زیادہ سخت سری پدی کے کمال دا ہاں خلق دے کم خلق چھ پیسے ور کوی او کم خلق چھ بیاستا سنا ہاں پیسے را ہنڈوی دا دیر زیاد گران کار دے چھ دا لس لس ریالا دو دو ریالا پنزا پنزا ریالا را ہنڈوی بیا دے بچانو لرا لگی او یو انسان دے دے ریال یا دو ریالو یا دو پنزو ریالو دا سی بچانو نتا پوسو کی تو کم کور کے چھ او بچے دا پر چکلت کرا سوال پر چھ دا پر چکلت قیمت یو ریال دے دا ہاں بچانو نتا پوسو کی چھ کم بچے خیال یہ دے گردی چھ دا پلاسٹک تا چھ پلو قیمت زیاد نا زیاد دری ریال دے نو ہاں خلق
چې غونډه ته مهنت کوي، داسې بچیانو لپاره پیسې راغونډوي او ځان یې د اخلاص خادم ګرځولی دی. ملګرو داسې ولې نشي کېدی چې موږ او تاسو ټول هم دغه شان د اخلاص ته آواز مخ په وړاندې بوځو؟ سا ځایونه داسې دي په سعودي عرب کې، په دوبۍ کې، په ملیشیا کې چې په هغې کې زموږ سره نمایندګان نشته، چې په خصوصي توګه په سعودي عرب کې زموږ سره په تبوک شو، الباحه شوه، مدینه شوه، مکه شوه، یا په ملیشیا کې هم مختلف ځایونه داسې دي. که چېرې تاسو هم د اخلاص سره خدمات کول غواړئ او تاسو هم وایئ چې موږ هم د اخلاص لپاره د داسې بچیانو لپاره خوشحالۍ راغونډولی شو او دې خلکو ته رڼاګانې درلیږلی شو، نو بس کې مانې تاسو ته کمی نمبر ښکاري په هغې باندې زنګ سره رابطه وکړئ، یا زما سره په 0345-1908 باندې چې په دې نمبر واټساپ هم دی زما سره رابطه وکړئ. اوس هغه وخت راغی چې د کمو دا هر یو مسافر انتظار کوي. څومره پیسې راغلي دي ټوټل دی خورلا دې بچیانو چې کومې پیسې رالیږلي دي غیرتمندو پښتنو مسافرو د دې رونو؟ 4,28,600 روپۍ، 4,38,000 او 600 روپۍ چې کومو مسافرو غیرتمندو پښتنو رونو د دنیا د ګډ ګډ رالیږلي دي دې خور ته، دې بچیانو ته راځئ چې دوی وته په کم نظر ګوري او خپل رونو ته به څه وینا کوي. خاخورۍ پیسې مو اورېدې؟ څومره پیسې لري؟ دومره امید مو چې دومره پیسې به دلته راشي، دومره رونه به در سره د حد نه زیاتې مرستې وکړي. کمو مسافرو کمو رونو چې رالیږلي خورۍ به کې په خصوصي توګه سبحان الله وایي د شارجې نه، د ملیشیا دا ملګري دي، د سعودي عرب دي، د دوبۍ دي، بیا په زموږ یو ملګری دی په بحرین کې، د اخلاص لپاره ډېرې منډې وي. ابو همدان چې دا بیمار دی په هسپتال کې دی، هغه ټول د دوار زمان دي، ستاسو نه یې ډېرې زیاتې غوښتنې کړې دي د دعاګانو. هغه خلک به تر کومه حده په دعاګانې کې وي؟ پیسے را لے گلی ہیرو سل رنگے را لے گلی نو ہاگا پیسے تالو گل کوما بدی بانی بزانا دے سکول کم دی نی کام دی لگی بیک ہو دے لگا وڑے دے سکول پیسا را دو آلی دی بے چانو کسا کمی اب کو کدے گے بڑے غبو تو آخر او دا ہاگا یہ ترگانی دے طرف آزا دا بریس کرو ہم سو اتنا ساتھ یہ خود سکول دے جاری ساتھ انشاءاللہ دے ہم رستی بدر سرو اللہ دے کچھ استاسو کم فوق دے چاہا اللہ تعالیٰ بورے کی اپل ترگانو تو سر دو آتی اتر کم حدوں کو دو گانی چاہا خان کرا دا پروگرام دے یتیم آواز چې کوم مسلمانان او روم او کوم غیرت مند پښتنو د دنیا د ګډ ګډ ناکرې ورسره علی ګلې هغه بچان تر ورسې ان شاء الله دا پروگرام درې ما کړي راځي دا غیر انتظار کوي تاسو لپاره کو پاوې کې ډېر زیاتې خوشاله چې بلې پیسو باندې وادې خور لا دی بچان لا داسې روزګار روانو چې د دې ژوند مخ وړاندې بوزي او دې چا ته راتلونکي لا محتاج پاتې نشي. تاسو هغه میسیجونه هم دی کور ته راوسئ، دلته تاسو د دعاګانو لپاره ډېر زیات ارزمن یو، په خپله برته هم دعاګانې کوو، د داسې بچیانو بدله هم د دعاګانو طلب کوو. اخلاص ډېر زیات د بې وس آواز دی، او بل کور لا د بل بچی لا، یتیم بچی لا، کونډې کور لا، داسې سرتور بچیانو لا خوشحالۍ ورکول خپل کور ته الله تعالی دا خوشحالۍ رابلل دي. او نن چې کومې خوشحالۍ د دې بچیانو په مخونو دي، نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو د بچیانو په مخونو باندې تل عمر هم داسې خوشحالۍ قائم او دائم لري. زمون سره وسید اخلاص سره وسید سبا ما خام زمون غا یو داسې درد دلې داستان را روان دی د ملم جبینا
بل هم زمین په هغه غره کې چې کله مونږه پیسې جمع کړو کله مونږه خوشحالۍ جمع کړو نو مونږ چې د بل هم زمین هغه غرونو ته خپلې خوشحالۍ وړو خپل یاران دوستان وړو خو هلته کې هم یو داسې لسترې کورنۍ شته چې په هغې کې د دولسو کالو یو ماشومان په زر روپۍ میاشت په پردي کور کې کار کوي میاشت مزدوریو کې چې کله تنخوا واخلي هغه هم زر روپۍ بیا کور ته راځي یوې شپې لا د خپلې مور سره د خپلو خویندورونو سره شپه کوي سهار وختي بیا مزدورۍ لري د کوم غره په سر کې چې ما او تا خوشحالۍ ګورو هلته څومره دردونه دي هغه پروګرام کې هم زموږ سره اوسه تا خپل ځان ډېر زیات خیال ساتی مګر اوسوک چې دوام خیال نه ساتلی د هغې خلکو خیال ساتل زموږ او ستاسو فرض جوړېږي د کیمرامین مایان سره د اخلاص ټول ټیم نور ته اجازه د دې الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ